خانی پکادا باچا خانی باچا خانی پکادا باچا خانی باچا خانی پکادا باچا خانی دعائیں دیتا ہے وطن کار غریب ہمارے سب کے دلوں کی دھڑکن نواز شریف ہمارے سب کے السلام علیکم سلام څنګه تو پای په چولې را او کنه الیکشن ته خو یو سور از دي او کنه پته به په میدان لګي او پته به لګي چې سوپ په غټي السلام علیکم السلام څنګه ښه څه خبرې رواني خبره خو یار بس دلې څنګه راځي انشاءالله په دې غټي کې تاو کړی انشاءاللہ مونگا طول عمر گٹلے دا بیا بے گٹو ولی دا مونگ بس کو ولی دا مونگ بس کو ولی مونگا بس کو ولی مونگا بس کو یا ډیر سخت گرمی دا زاید خیر در رحمت بارانو کی آمین آمین او کنه باران پکار دے جھگڑا نہ او کنه راځه چې خلاص کو راځه هله کا بس خبر چتا سو کو جا سو جنگ جگڑ مکوئی کم سڑے گفتاری اگل اونٹ ور گئی پلکی خفگان مرا ولی اور اور اخلو کی اختلافات مرا ولی مشرانو دا مسری مزیت و رونو نہ زمن پی ٹی آئی خانی پکار دا نہ باچا خانی پکار دا نہ مسلم کی پکار دا بھائی زمن گا یور اور ولی پکار دا نو راضی چ ٹول یو موٹے شو او دارو او کو راضی چ یو موٹے شو او زمن دا ٹول یور اور ولی پکار دا ولی پکار دا